علما خان دے خوشحالے گئے، علما خان دے خوشحالے گئے، عمر د جمی مازیگر دے تیر بشینا. ملگرو یو زل بیا افسر افغان ما نن پا گل گل پی خور کی را غنو زما پا چاپرچل کی بتا سوی نئی گل مخی نور مخی دا شیر او دا ادب پوهان پا تیرا تیرا دا ساینس او دا جبی پوهان او بیا پا جون بانده مینان را سر ناستی دغه که زمانگا دا سیمی میرمنی دی که پیغلی دی که زوانان دی او مشران دی نن منگا پا پی خور کی دا دیر محترم پروفیسر ڈاکٹر جانگیر خلیل سیب چې په لنډو ټکو کې ورته مونږه ډاکټر جے کے کے صاحب ویو دا وو په کور کې په کونه کې مونږ یو بندار را جوړ کړی دی. په دغه بندار کې زمونږه څوک چې صدارت کوي د پښتون وطن یو ډېر لوی نوم پروفیسر ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب، درې تر څنګه ډېر محترم فاروق شاه صاحب به هم په دغه غونډه کې زمونږه ګډونوال وي، زمونږه مشر به وي، ډاکټر قدیر صاحب، ډاکټر ګل محمد صاحب او دغسې ډاکټر شبنم، ډاکټر رابقہ بختیار، ډاکټر ماریا، ډاکټر زخرف او دغسې زمنگا بلا ماریا، ماریا زمنگ سر سکوئر دی، ڈاکٹر راشد صاحب، ډیر محترم ساجد خان باتور صاحب او بیا ز ګورم چې زمانه د چانوم نه هیر شوی خورم صاحب بلا سره هم وی د ټول ډیر زیاته مننه کوم چې هغه په دغه بندار کې موږ سره برخوال دی. زمنگا د جون لنډا او وړه فارموله دا چې په خپل هم جون کوي او نور خلک هم جون تراولي. جون کول په خپل باندې یو ډیر لوی هنر دی او اباسین صاحب وای چې په هر حال کې درته خاندم که مزړه پر هر وي او خپلی څومره زورور وي خو د سر د پاسه سر وي. خندا کول یا د چا په مخ باندې خندا راوستو دا د ژوند یوه ډېره لویه مبارزه ده. زه به بغیر څه د ځنډ نه د ډېر محترم ډاکټر قدیر صاحب په لور باندې زما په دغسې بنډارونو کې د هغوی یو خپل کردار وي، یو ځانګړی کردار وي، یو ژوندی کردار وي، یو خندرویه کردار وي. دا تاسو او دا ډېر محترم ډاکټر قدیر صاحب. ډېره مهرباني افسر افغان صاحب، څنګه چې تاسو وی چې په دې وخت کې چې څومره لکه د کووډ دا سچویشن دی او دا ټینشنز دی او دا اکټیویټیز ټول بند شوي دي، نو په دې وخت کې چې کبه مونږ چې کوم پروفیسر صاحب دي چې د شاده وجه نه مونږ په هسپتال کې برونق وي جانګیر خلیل صاحب، هغه مونږ لپاره دا دعوت جوړ کړو او ډېر یو ښکلی زمونږ دا چې کوم یو یو کس دی تپوس کو چې پکې زمونږ ډیمانډ پکې د لاوڼو افسر افغان پکې د کېم د بینډې ډیمانډو، نو دغه ټول ډیمانډونه زمونږ پوره کړل او داسې یو ښکلی ماښام یې موږ ته برابر کړو. نو زه د ډېر د ټولو د طرف نه زه جنګي خلی صاحب شکر گزار یم چې هغوی موږ ته داسې یو ماحول جوړ کړو. ډېر مننه باندې خوشحاله راته اوسې ډېر زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب. دوی پکې د ډیمانډونو خبره وکړو نو ماته یو ټپره یادېږي چې شوتله درې پاڼې څلور کا او سوکړه کټینګ شه میلمانه راغلی دي نه داسې میلمانه راغلی دي چې نن به په میز باندې یوازې د خدای نوم پاتې کیږي نور به هیڅ هم نه پاتې کیږي. ډیر محترم فاروق شاه صاحب را سره ناستې زمونږ ډیر خوږ مشر دی، دا غ مینا دا غ محبت هر وخت مون سره وي، هغه به په لنډو ټکو کې اورو. بسم الله الرحمن الرحیم. نن ټول زمونږ د احمد میډیکل سنټر او د کلیشن تھراپی دا ټول ټیم بلکې زمونږ ټیم جانگیر خلیل صاحب دے لیجنڈری سڑے دے پر نیوٹریشن کے پر کے پی کے دا شے دد دے زی کے انٹروڈیوس کرے دے مطلب دا ڈپارٹمنٹ دا ایجوکیشن پر نیوٹریشن باندے دا دو نو منگ نن دیر خوش قسمت ایو منگ ٹھول راغلیو او دا دا ملمانے ایو او مشاللہ پت منگ ٹھول دتا دعا گانے کا او دا دا بلیڈیشپ تی منگ گرزو را گرزو نیوٹریشن گورو کنا چی دے منگ سر سکائی کنا منگ نیوٹریشن سکائی کنا پچی دے خو لیجنڈ دے دا نیوٹریشن او دے ٹھولے سو بیتا پکار دے پتی او دے پیجنی پچی دے سڑی دے نیوٹریشن چی کام دے پتی سو پک انٹروڈیوز کرے دا خوش قسمتی اللہ پاک دے دا پکی کیا چاوالے دا کنا دے دا ایڈوکیشن دا دیر لویا خوش قسمتی دا چی دل اللہ پاک ورکرے دا نو دیر میرا بانی جانگیر کاری سے خوشاله اوسئ. ډېره زیاته مننه کوم. دا هم د خپلې بربادۍ را سره نشته، تا نیمګړې نیمه خوا لیدلی نشم، دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نه شي، دا څه ژوند دی چې زه تا لیدلی نه شم، او داسې یم د ګیډې غم په مخه کړی خپل بچي هم په رڼا لیدلی نه شم. د ګیډې غم بیا نیوټریشنسټ بیا ډایټ، نو دا ټولې خبرې د ډاکټر جانګیر خلیل صاحب سره تړلې کېږي. ډاکټر جانګیر خلیل صاحب زمونږ د نننې ورځې کوربه هم دی او دغه میز چې زه وینم خسوغات خ خوراکونه او داسې ارګانیک سوچا خالص خوراکونه چې نه به زمونږ خېټه خراب کړي، هغه به مونږ خړډی روم کړو. نو څومره چې راغلي میلمانه دي نو خ په خلاص مټ باندې خوراک وخورئ، د څلور پنځه ورځو تو خزان سره جمع کړئ. جانګیر خلیل صاحب باور هغه زمونږ ته وایي. سر جی پلیز تاسو خپل رائے مونږ سره شریک کړئ. زه نن مې دا سوچ کړو چې
زمانہ پر نور بختور انسان بلکم یو ہی کہ دا سے غٹے غٹے ہستے را غلی دی زمان کور تا و زمان دا کور رونا کے دا سے کو زمان تا خپل دا کور دا سے یو شاہی ملخ کاری و پا غین کے دا طول خلق شہزادگانو چا زفتے زی ساسو طولو دیر شکر گزارم چی تا سو خپل قیمتی وقت نخص وقت روی سو او زم خوشا لکم او یو دا سے موقع جورا شوا چې پکې لږ ډېر وخندو روخندو او خندا چې دی تاسو خو پته را اباسین صاحب چې دا خو د زندګۍ ژوند دی خندا نه بغیر خوړو ژوند نه چې تا سره د هر سي او چې ته خندلی نه شي هیڅ هم نشته او په دې باندې زما شاه صاحب فاروق شاه صاحب ډېر خوښ دی چې دی ما سره همیشه خاندي زه ستاسو ټولو ډېر شکر ګزار یم ډېر زیات شکر ګزار یم چې ما ته دونه عزت افزایي دا کا او زما دا کور هم د یو کور نه شاهي محل کور را تک Thank you very much. خوشاله اوسئ جلیل خلیل صاحب ډېره زیاته مننه کوم د خاندان رایت شو دانش ته وای چې قاضي ته ووایا ته دا پیژنې د محبت د غل سزا پیژنې هغې به ما ته ویل ما پیژنې ستا یمه ستا یمه زه ستا پیژنې او چې تا ته نه وي او په تا پورې وي دانشه ته هغه خندا پیژنې نو جهانګیر خلیل صاحب دغه خندا زمونږ سره ده هغه خندا مونږ پیژنو مخکې را دې نه چې زمونږ د نننی بانډار چې څوک صدارت کوي رښتیا خبردار زمونږ د پاره د استاد حیثیت لري مونږ په ډاډو زمونږ د لفظونو جوړښت اوتار چړاو د نیخ په نیغه داغو مرهونی منت دي دا هر څو نو د مشرانو په پټه غوښتنه باندې چې آف د ریکارډ دی غوښتنه کړې و ډیر زر زما داسې روز را روان دي چې ګونتنامو به جیر غوندې شکل به اختیاري نو زه په اخره کې یو څو ټپې د زړه خلاص کوم به برا جواب سین دا اخیری ټپې دي زما په خیال د خوشحالي به بل څه ټپې نه مکه ما وختینو ته خبر وکړه کله په مړکی دو شنو دا نورم تیز شي دې کې دا زما اخیری ټپې شي ته د تاسو نه مخکې درې سره ټپې کوم تاسو په اجازه چې دا ماحول لګرنګین شي به مخکې زو او پر دې وطن دې ماس خو تندې هد پر هرونو نسندری جوړوما او جن یو زرا سرا جاړه هد جدای خوب نمال دلی دینا او پلالی دعا پیغله مینه او کشول بنه قربشنا لوخڑا شنا او پما د کور د دادار وان کو اے وس د هغا سترګي بدل دي مینا او زما د بنو جنگ خوخي گینو او استاد قسمی ار دري او کو دنا هم د دغه سره دا اخیری قصه او دا ټپې په ټوخه نه ګوره کسو کې ګوري دا رښتیا نه دي ډیر محترم پروفیسور ډاکټر اباسین یوسف زئی صاحب زمنګا د نننی بندر صدر صاحب او ته په ډیر احترام باندې بلنه ورکوم ډیر مننه استاد خسته په پورا پس په زسوا یو کلام سر شریکه اباسین صاحب حاجی سر جی تاسو غوار سه ویل شي زست نشم ویل نن سبا جی تاسو جو سم وای وای جی دا ته په سار سه ویل شروع کی وخت پس دا ټول اول دا محمد میډیکل کمپلیکس دا خسته ټیم خسته ذهنونه او لوی شخصیتونه موجود دي دا ټول په موجودګۍ کې خپل کوربا پروفیسر جهانگیر خان خلیل صاحب ډېره مننه کوم چې دا زموږ د دوه میاشتو پر ځای ادا کړو خو بهرحال واده وه نو هغې کې حالات داسې را پیدا شو چې بس هغه اوده شوه اوس خدای پاک هغه موقع دې له راوستو ډېر خوندي وکړو ډېر خوندي وکړو نو د خپل کوربه ډېره مننه کوم او بله دا ده چې دا ونډه چې کومه ده په دې کې زموږ د لاهور نه ملګری راغلی دی سهار لاتور صاحب دا هغه ډېره مننه کوو چې موږ سره قبول کړه دا ورځ فاروق شاه صاحب هم مننه کوو ځکه چې دوی لګیا دي او موږ له داسې دوایانې جوړې چې د هغې نقصانونه ډېر کم دي نو خدای دې وکړي موږ خو دا ټول ډاکټران دي موږ پکې مریضان یو مونږ چې یو زه پکې مطلب دا دی چې خبره شیرمحمد خان صاحب وایي چې دا نور چې دا کمایي والا ډاکټران دي او موږ پړهایي والا ارشاد جی ارشاد غزل یو څو شعرونه چې په سر مې لما خامه اور بلیږي لکه شمع
آها په سر مې لما خاما اور بلیږي لکه شمع زما په ګریوانه اوختي بهيږي لکه شمع وا په سر مې لما خاما اور بلیږي لکه شمع زما په ګریوانه اوختي بهيږي لکه شمع او د قام په مشرۍ کې تر نه خلق رڼا آها د قام په مشرۍ کې تر نه خلق رڼا اخلي شملې په سر دغه سي زليږي لکه شمع واجی واه ډېر ښه شعر دی سر جی د داسې خلکو عمر له ژوندون رڼا رڼا وي واجی واه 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 د داسې خلکو عمر له ژوندون رڼا رڼا وي تیارو ته چې ټول عمر لنیږي لکه شمع واه او جانان ته نږدې کېږم جانان را نږدې کېږي آها جانان ته نږدې کېږم جانان را نږدې کېږي مزل مې داسې رو رو ویلې کېږي واه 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 ډېر ښه شعر دی سر جی ډېر ښه شعر دی جانان ته نږدې کېږم جانان را نږدې کېږي مزل مې داسې رو رو ویلې کېږي لکه شمع او فریاد او هنګامې او اسویلې مې عادت نه دی فریاد او هنګامې او اسویلې مې عادت نه دی په چپ خپل مې تل اوخ کې سسیږي لکه شمع او بل شعر دی چې د ځینو ځینو خلکو عجیبه شانې اعصاب وي آها د ځینو ځینو خلکو عجیبه شانې اعصاب وي سوځيږي او جړيږي خو خندېږي لکه شمع واه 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 ډېر ښه شعر دی سر ډېر زورور شعر دی واه واه زینو زینو خلق واجب شانه اعصاب اها سوزیږي او جړیږي خو خندیږي لکه شمع اها اها او وزر بل شعر دی چې بدلون بدلون له قربانو او زړه چاودون نه پیدا کیږي اها بدلون د قربانو او زړه چاودون نه پیدا کیږي کړاو نه موم کړاو نه موم د مومو نه سازیږي لکه سازیږي لکه شمع او یا مینه ده یا پوها یا ښکلا ده سړی خاص بشمیر پتنگان تر نه تاویږي لکه شمع ډېر زبردست او چې یما نو بس یم یما وا چې لاړم نو چې یما نو بس یما خو چې لاړم نو لاړم زما د په هیڅ شی نه پاتې کیږي لکه شمع وا وا زبردست دا په افغان دی لیکل کوو وا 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 چې یما نو بس یما خو چې لاړم نو لاړم زما د په هیڅ شی نه پاتې کیږي لکه شمع او کې دې شي اباسین او نور سیندونه یې وی اوخته اها دی نشي اباسین او نور سیندونه یې وی اوخته دا نور هو برا صدا سي معلومي کې لا شبا وا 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 ډېر سر مل ما خا اور بلیږي لکه شمع زما په ګریوانه اوخته به یې لکه شمع ډېر سيټ باندې کوم څه دې سره څنګه کارو کې درمونو دا او زمونږ د نننې وځي بندر دو شیرونه دوا مرمنو ته ډالې کومه ډاکټر زخرف ترې ډالې وی چې داستا په کې څنګه خبرې کوي زما زړګې څنګه خبرې کوي او ما او رقیب به سره نه مخ کوي تیل او تیلې څنګه خبرې کوي او ډاکټر رابیکا بختیار چون کې در مټالو جستا نو تک څه غرور کوي یوازې په سرمنه دا حسن بهر دی او زما حسن دننا او کوم د تلې سره دا نه نه باندې پای تر سوما ډاکټر صاحب ترې هم شیرونه ډالې وی ډاکټر صاحب ترې دا شیر ډالې وی چې چ کوژدن پښې واده پینې شي او کور زړه شي ګور ته یو سي ارمان نه او عاشق مه معشوق ډنډ عاشق سړې د رنگ تور وی سوې بور وی معشوق ور ټلې وی نه دا ډاکټر صاحب ته نه وی دا خوده بخلې سي ډاکټر صاحب ته په مې او پوښي کوئی شي ور باندې ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب ته دغه شیرون ډالې وی شو کې ډاکټر صاحب یو علمگیر شخصیت لري هر چا سره په ډېر ښه انداز باندې ملاويږي د خوده بخلې سلیم راز صاحب دغه شیرونه په اخیری شیرونه ومي او دا ډاکټر شبنم محترمه ته هم ډالې وی چې سفر یې تل د مینې سفارت دی زه د هغه قافلې نمائنده يم سرحدونه مې نظر کې نه ځایږي
د نړۍ د هر وطن زباشندم خوشاله او بریالي اوسئ.